خو چاته چې وایي چې زه احمد ګل یم نه وایي زه خو دې نه پېژنم داسې خلک هم شته چې زه دې نه پېژنم او داسې خلک شته چې ما ورته ویلي م نو احمد ګل بابا احمد ګل استاد دی نو دا دنیا څوک به دا پل خوښوي څوک به نه خوښوي مخلوق دی که نه د چا باندې ښه لګي د چا باندې بد لګي خو دومره ده چې داسې خلک شته چې هغوی زمونږ موسیقي فن خوښوي خو فنکار یې نه دی خوښ په دغه باندې خفه کېږو ډېر داسې خلک وي چې هغوی وایي لکه یو سړي د ما تپوس کړی و چې احمد ګل پېژنې هغه ګانې والا وي نو هغه له ورځم نو هغه ورته وایي چې هغه ډم وګوره دي دا خو زمونږ د پښتنو ثقافت دی کلتور دی دا د اوس نه خو نه ده دا رباب به غږېدو په حجره کې به ټنګ ټکور مانګې به غږېدو دا خو زمونږ نه ده دا خو د پخوا نه و دا کلتورو دا ثقافتو دا پښتنو به اورېده نو مونږ اوس په دې باندې خفه شو چې یا الله فنکار دغه داسې موسیقي مو اوري خو فنکار نه خوښوي او لنډ دا جوړ کړي هغه ډم نو داسې ډېر شته ټوله دنیا نه وایي چې هغه ډم خو داسې خلک شته چې هغوی وایي چې دا ډم احمد ګل استاد زموږ په دې معاشره کې چې د ژوند په کومه شعبه کې هم څوک کار کوي نو هغې ته ډېر زیات چیلنجونه وي خو موږ به خپل کار خپل زیار خپل فن مخ په وړاندې بوځو د خلکو خبرو پسې د خلکو پیغورونو پسې د خلکو پروپاګنډو پسې به غوږ نه وړو که چېرته موږ داسې وکړو نو موږ نه به د خپل فن خپل ثقافت خپل کلچر خپل فاین آرټس نیمګړی پاتې شي احمد ګل استاد ستاسو خو لوبې ویلې دي سندرې مې ویلې دي چاربیتې نیمکۍ مې ویلې دي غزلې مې ویلې دي دا راته ووایي چې تاسو په کومو کومو اصنافو کې کار کړی دی او د پښتو د ټولو نه ګران صنف تاسو په نسبت باندې کم یو کیدی شي چې هغه له طرز ورکول ډېر زیات ګران وي دا خو یو الهي شی دی که نه لکه شاعري چې ده نو دا الله تعالی الهي ورکړه انسان له هر سړی شاعري نشي کولی خو دا موسیقي خو هم دا شی دی چې دا الهي شی دی د یو شي شوق کې نو الله راته مازغو کې کښېنوي طرز هم بیا جوړې خو هر سړی نه دا یو نیم ته الله تعالی دا برخه ورکړي هغه د دې ځکه ورکړي ولې چې هغه وایي چې یاره زه زما دا موسیقي خو سر ته ورسي زما دا نامه پاتې شي ما له خدای شهرت راکړي زه مزدوري کوم زما بچي اسوده وي دا الله تعالی الهي انسان له ورکوي ګینې زه نه تعلیم یافته ومه نه څه ومه بس الله تعالی یو غیب دغه راله روان کو او هغه الله تعالی هغه اواز راله ستوري کو ری کو د بچپن نه او طرزونه خدای راکه او جوړول هم راکه او موسیقي او پویم شوم پې باندې خو دا ده چې د ښو ښو استادانو خدمت مې کړی دی که مې استادان دي خو ما هغوی له چاپي کړې ده ما ولې چاپي کړې ده او ما له خدای پاک هغه عزت ما له راکړی دی نور څه دی په خواری نه کېږي دا الهي شی دی الله دله درکړي دا بالکل ستاسو خبرو سره زه اتفاق کوم تایید کوم مطلب تاسو خپل خواري کړې ده خپل کوشش کړی دی خو دا راته ووایي چې ستاسو چې کوم هم اثر یعنې ستاسو په زمانه کې چې کوم موسیقارانو فنکارانو هغې کې تاسو متاثره د چا نه وي ډېره زده کړه هم د چا نه کړې ده او مطلب تاسو خو ډېر زیات مجلسونو کې کلامونه ویلي دي میداني پروګرامونو کې آیا تاسو داسې باقاعده البم هم شته دی که نشته دی که نه کیسټ هم کړي دي کیسټ پخوا به کیسټې وي شهرباز خان به کولې تاسې ډېر خلک و هغوی به کولې دا کیسټې او دغه وخت کې موږ هلکانو ځوانانو بس دا ځوانان به یې راوخته و چې د چا به لږ اواز خو یا مثال خلکو به پېژندو نامه به یې وه نو هغه نه به یې کوله زموږ البمې ډېرې دي خو هغه وخت سره کوم استادانو نه چې موږ متاثره وو خوښ مو هم مړه دي شیر افغان استاد و د بد په 20 روپۍ ورځ هغه نوکر و په ریډیو کې 20 روپۍ ډېر شوي پیسې خو ویم نه په هغې کې خدای دې وبخي بیا زه 12 کاله احمد خان سره وم احمد خان ډېر مانه مشر و چې ډېر هم 15 کاله به مانه مشر خو زما اواز یې م خوښ و د ورسره ملګري و الله تعالی
د هغه خبرې په ما خدای پاک اثر وکړو هغې به ما ته چل ښولو چې بچیا داسې کوه داسې کوه ریډیو ته چې لاړ شې داسې کوه د مشرانو د افسرانو ادب کوه تا به خدای مخکې کي هغه کیسه مې شروع کړه الله تعالی په هغه ریډیو کې و پخوا خو ریډیو نه و که نه ریډیو پاکستان و هغې کې مې کار وکړو ریکارډینګ مې وکړو د هغې نه بعد مې اسلام آباد نه پروګرام کولو بیا چې کله ټي وي جوړ شو دلته پی ټي وي نو لا تر اوسه لګیا بالکل احمد ګل استاد تاسو خو د خپل ژوند هغه خودنویش بیان کړل سایل صاحب وایي چې پښتونخوا دې تل آباد وي سایله د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي او دا رنګ ممتاز ورغزیم په یو شعر کې ویلي دي چې زه کله د تذلیل په انتها کې خندېدی شم زه دومره حوصله نه لرم یاره لکه ډم نو تاسو له الله ډېر لوی حوصله او ډېر لوی استقامت درکړی دی او ستاسو خپل فن له ډېره زیاته قرباني ورکړې ده خو دا راته ووایي چې ستاسو د دې واکمنو نه د دې حکومتي چارواکو نه ګیله څه د مطلب تر اوسه پورې تاسو د صدارتي واډ ولې میلاو نه شول که چېرته تاسو ته صدارتي واډونه میلاو شوي وي زمونږ خو د عامو نورې څونه محکمې دي د هغې د ایواډونه د یو پلاستیکي کپ په صورت کې وي نو هغه چې کوم دی یو زمونږ فنکار له هېڅ قسم مرسته نشي ورکولی